لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرام درد الالحاد درسونه روان دي. پرون منګه یو څو مفید اصول بیان کړو. اصول ډیر اهمو. اول اصل داو چې اوسیس په پوهه او عقل کې نه راتلل د دې خبرې دلیل نه چې د اساس به باطل وي. دویم اصل داو چې کوم کار عقلا ممکن وي او د صحیح نقلی خبر سره ثابت وي نو هغه منل واجب وي. دریم اصل داو چې محالی عقلی او سیز وي او خلاف عادت بل سیز وي. یا شانته کې سلورم اصل داو چې د موجود کېدو د پاره محسوس کېدل یا مشاهده کېدل دا لازم نو. دا شانته کې پنځم اصل په منقولات محضه باندې دلیل قائمول صحیح نو. دا شانته کې شپږم اصل داو چې دلیل یو سیز وي او نظیر جدا سیز وي. دلیل جدا سیز وي او نظیر جدا سیز وي. په دې کې به تاسو فرق کولای شئ کله چې تاسو د الحاد رد کوئ. که چېرته تاسو په دې نه پوهېږئ بیا د الحاد رد نشئ کولی. وم اصل دا و چې په دلیل عقلي او نقلي کې د تعارض څلور صورتونو هغې موږ وضاحت کړی دی. دا درسونه چې موږ بیانوو موږ د مقالې رد الالحاد زموږ د کتاب د دنه موږ دا درسونه بیانوو. دا کتاب چاپ شوی دی بازار کې ملاویږي ملګري موږ سره رابطه کوي نو قصه خانه کې د مکتبه بیت العلم او دا شانته کې رحمانیه والا دې سره ملاویږي. نن زموږ د درس دعوه ده. عنوان دی زموږ د نن درس دعوه او جواب دعوه د ملحدینو سره. موږ چې دا کم دروس بیانو کم درس بیانو دا موږ داسې انداز کې بیانو چې موږ د دهریانو سره موږ سوکو مکالمه او مباحثه کله کوو. دا زموږ د لپاره ضرورت دی. موږ په کوم انداز دوی سره دا وکړو کوم انداز به ورسره جواب دا وکړو. ګوره دی نه دعوه پیژني نه جواب دعوه پیژني نه دلیل پیژني نه مدعی پیژني نه مدعا علیه پیژني. بدوی راشه او اعتراضات شروع کیو بس یو د اعتراضاتو بوجي کولا وکړي دا اعتراض بکې بیا بل اعتراض کوي نه تب هم په اعتراضات کې تب هم اعتراضات کوي. په سبانی درس کې موږ تنقیحات او اعتراضات ذکر کوو چې تاسو به دا نه کوئ چې صرف داغه د اعتراضاتو تناسس او بس جوابات ورکوي. تب هم داغه نه اصول تب چې ته په کوم اصول ژوند تیرې ستا د ژوند تیرولو اصول څه دي. ته دعوت پیژنې دلیل پیژنې ته په کوم دلیل د الله د وجود نه انکار کوي په کوم دلیل د مذهب نه انکار کوي په کوم دلیل د معاشره د اصول نه انکار کوي. دا ټول به تاسو تاسو کوي سوالات به کوي. دا شانته کې د ساينس متعلق به اعتراضات او جوابات به څه کوي طلب کوي تاسو. نو دا بل کېږي چې تاسو دا اصول ویلي وي چې کله تاسو دا اصول ویلي وي نو تاسو به خو منظم انداز سره خو تفصیلی خبره به د دهری او ملحد سره خبره شي خبره به کولای شي هغه به تاسو نه ځان نشي خلاصولای. بیا بس کوي یا به کنځلي کوي یا به تخته کوي. نو موږ راځو دعوه او جواب دعوه ته. نو اول اصل دار موږ به ملحدین ته وایو چې یار په کوم اصول به ما ته خبره کوو. اصول به سوي ځکه د هر یو کار د لپاره اصول وی کنه. کله چې انسان یو کور یو مکان جوړي دغه د لپاره سکی اول نقشه تیار کړي ډیزاینینګ وشي. نقشه چې نوې کور جوړيږي دا که شانته کې چې کله یو موټر کار جوړيږي هغه د لپاره ذهن کې مخ کې نه هغه ساينسدان هغه د کپنې والا مخ کې نو له اصول مقرر کړی وي چې دغه بدا کو دغه بدا کو دغه بدا کو پاغه اصول بکو. نو موږ به وایو چې کوم اصول چې هغه بس کو پاغه اصول به خبره کو. مولوی صاحب اول وضاحت نه شروع کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. دعوا او جواب دعوا د ملحدین سره. اول اصل به کوم اصول سره د ملحدین سره خبره کوي. ځکه د هر یو کار د لپاره اصول وي. هغه کوم اصول چې د هغې په بنیاد به خبره کچرته به اصول خبره ورګټ شوی کنه مطلب وي به ګذره ک ورګټ شو سکیږي ډوبېږي ک به اصول ورګټ شوی د دهرانو سره ټینګ به د ګیزان ممته به خلاص نه کی. تاسو بس کوي د اصول سره بدای سره ورځي لکه هغه دهری چې مارا ټینګ کو پهله چې سره ما مناظره مور دویل تسمنه چې تا هغه پیش کوم وي جو سچ होगा मैं सच का معیار क्या होगा. सच का معیار क्या होगा. मैं जो कहूंगा मैं मेरे निज वो सच होगा लेकिन आपकी नजदीक वो सच नहीं होगा. اول به دا معلومه اصول به معلومه چې سبب معنی صرف عقل او مشاهده مو چې بس ماته وخه واغه دی او دغه دی نه. اصول اول مقرر کړي چې کله دی اصول مقرر کړو نو بیا ورته مرګرو ول چې استپلارم د سره خبرې نشي کولای سړی به پتیخته او تختیدو. وضاحت زما دعوه ده چې الله جل شانه موجود دی او د ټول کائنات الله جل شانه په خپل قدرت سره پیدا کړی دي. شاباش. زما د دعوت وجود دي زبر د دې په اړه کې دلایل پیش کوم او تب د دې په جواب کې خپل جواب دعوه پیش کوي. شاباش. چې د هر څه په خپل پیدا شوی دي او د الله جل شانه په اړه کې چې تا کومه دعوه ده هغه پیش کړه. ما سره په خپل دعوه باندې عقلي او نقلي دوه دلایل موجود دي. زه په هغه په خپل مقام کې پیش کوم او استاد جواب دعوی رد وکوم په عقلي او نقلي دلایل. مولوی صاحبانو موږ چې وایو الله موجود دی کې موږ سره په دې دعوه کې موږ سره څه شي دي دوه جزء دي کې
موږ بس کو د دوانو په باره کې یو الله موجود دی، یو دا کائنات خود به خود نه پیدا شوی، موږ به د دې په وجود باندې عقلي دلایل پیش کوو، سبا کو عقلي او نقلي دوانه دلایل به پیش کوو. دهریان ملحدین هو موږ سره دغه نه مني کنه، نقلي دلیل خو نه مني، هو دا عقلي دلیل، عقلي دلایل موږ سره ګڼ موجود دي. لکه موږ وایو په کائنات کې موږ له داسې یو څیز وښوي چې د هغه د نوم موجود وي او هغه د نه وي موجود. ورته موږ بار بار دا ویلي دي الله رب العزت موجود دی یار، چې څه وخت نه دنیا جوړه شوې ده او الله به موجود نه دا کیدای شي نه، بل دا کائنات چې دی د الله په وجود باندې څه شی دی ګواهي کوي. مولوي صاحبانو دا ټول کائنات د الله په وجود باندې څه کوي ګواهي کوي. دغه شان ته ځکه خود به خود اسم نه کیږي، ها هیڅ چیزه خود به خود چیزه نشد، هیڅ آهن خنجر تیغه نشد، هیڅ کله یو دغه نشي جوړېدل. یو ابابا موي کنه وای څوک چې روح نه نوستل په یو ماشي ژوند کړي د پروخ تمام جهان دی. دوی وای تکړه شي ساينس دانان کنه، دوی دراجه ماشي یو ماشي دی جوړ کی جوړول شي، ماشي خو به ټیک ته د ماشي ماډل جوړول شي، خو ماشي ګروه چول شي. ها څوک د خاور شي، ها څوک د خاور شي یو ګل پیدا کړي د خاور ګلستان دی، پیدا دي چې تکړه دي شي کنه. دوی خو به ساينس دانان څه کوي، ساينس دانان به هغه اصول مطابق ژوند تیري، هغه اصول مطابق دوی ترقی کولای شي چې کوم اصول الله مقرر کړی دي. انسان پیدا کیږي د څه نه، د سړی او د زنانه د ماده نه. دوی به دا یو ځای کوي، دوی به انسان پیدا کوي. لکه اوس ما پرون یو ویډیو کتل، دوی داسې یو ټکنالوژي دوی ایجاد کړل او روان دي په دې کار روان دي. د مور د رحم نه بغیر دوی یو داسې ماشين جوړ کړی دی، الته به د زنانه او د سړی ماده به یو ځای کیږي، الته به یو ماشوم تیاریږي د مور د رحم نه علاوه. ټیک شوله ما ویل تاسو بالا موږ تکړو منو چې د بغیر د ماده نه تاسو پیدا کړئ، موږ به چې واقعي تاسو خدا خو ماده بنیاد ده، د دې بنیاد نه الله رب العزت انسان ګرځي. خو یا د مور خېټه وي هغه ماشين د مور پر رحم کې چې کوم دغه وي، لکه تاسو به دا تحقیق وکړئ چې د مور پر رحم کې چې څومره د انسان د جوړېدو کوم هغه لوازمات یا به تبار په ماشين کې برابر کی. خدا ماده ده کنه، ته تکړه شه بغیر د ماده پیدا کړ، ته تکړه شه په یو بیجانه چیز کې روح پیدا کولای شي. مولوي صاحب نو زمونږ داوا کې دوه جزونه دي، موږ په دغه څه کو په د بدیو با موږ عقلي او نقلي دلایل پیش کوو. ملحد نه بس ته په نوٹ ملحد چې د بیگ بین نظریه پیش کړی، تاسو ورته دی په جواب کې د بیگ بین مقابله کې چې کوم نظریه ده هغه پیش کړی. مولوي صاحب بیگ بینګ څنګه نظریه ده چې دماکو شو له غرب شو بس ورو دنیا وجود دراله، غرب سره دنیا وجود دراله، ماده پیدا شوله. نو د دې په مقابله کې خنور نظریه هم دي، لکه فلسفه قدیم به ویل چې نقطه چې ده جز لا يتجزا چې دا مشهور واقعه زموږ د منطق په اصطلاحانو کې او بوره لانجه به هغه کې خدای دا وایي چې بيد نه د کیږي سره ټوکليږي نه او دا چې د تقسیميږي یو مکمل بحث به هغه به داسه ما غنله، دا به قدیم غنله. ماده چې قدیمونه غني بیا به الہ ورته مني. هغه قدیم فلسفه د دې دهریان نه خو هغه ماده قدیم غنل، هغه تم پته و که ماده قدیمونه غني بیا ور طرف غني چې دا ماده خود به خود د قدیم فلسفه د نظریه چې ماده خود به خود ده موجود ده د قدیم زمانه نه بدلیږي، چینجینګ پکې راځي، دغه بدلیږي، شکل بدلیږي. اوس موجوده فلسفه و چې ماده د بیگ بینګ پوجا پیدا شوله، نو ته ورته چې هغه صحیح وکړه صحیح و ستا خو نظریه ده د ساينس نظریه څه کیږي بدلیږي را بدلیږي، د مذهب نظریه بدلیږي نه. اټل وی هغه څه وی هغه اټل وی چې د صحابه کرامو کوم عقیده واغه زمونږ هم ده، نو دا خو نه بدلیږي. هغه نه روسته سوال لسنیم سو کاله شو څومره دغه راغلي دي مولوي صاحبانو، څومره نظریه راغلي په ساينس کې بدلیږي را بدلیږي. هغه اوس وخت نشته کې نو چې پاغه د لباس شروع کوم چې د دوی اول چې د عیسایانو د نظریه و چې کائنات مرکز دی زمکه ده، عیسی علی السلام زمکه ته راغلی دا مرکز دی. بیا چې دا کوپرنیکس د ماشين په ذریعہ وکتل، دوربین په ذریعہ وکتل چې بای دا خبره غلطه ده، ورور په هغه باندې فتوا ولګول ته بدعتي خو غلې شو. بیا ګلویل چې کله دوربین ایجاد کو هغه چې وکتل خو هغه بیا هم دا نظریه پیش کوله چې دا مرکز نور دی زمکه نه ده، خو نور ساکت دی. لیکن قران هغه وخت وضاحت کړو چې نور روان دی. دغه شانته کې بیا دا په دې بدی 20مې صدۍ کې 26مې صدۍ کې چې کنه ایډن هبل په 1929 کې د دوربین په ذریعہ د خپل هبل چې کوم د دوی هغه سټلایټ او کوم دوربین هغه په ذریعہ وکتل چې دا انورم ګرځي. نو د دوی خدای ګور په دې لږ وخت کې سونه دا نظریه بدلیږي را بدلیږي، د اسلام نظریه نه بدلیږي. ملحد چې کله تاسو د بیگ بینګ نظریه پیش کړي هغه مقابله کې ورته بل نظریه او تاسو پته مولوي صاحبانو سنا صفه د ساينس دغه خبریا
مثال د رستو پنیز او فلسفه قدیم خو ماده قدیم ګڼي او موجوده ساینسدانانو د بیګمن پیش کړی دا چې دا ماده قدیم نه ده. شاباس. کوم یو نظریه صحیح ده او داسې نور نظریه هم موجود دي. کوم یو نظریه صحیح ده او زما دعوا عامه ده ټول انبیاء کرام علیهم السلام او ذات کله چې الله جل شانه موجود دي. شاباس. هر څه په خپل قدرت سره پیدا کړی دي. زه په خپل دعوا باندې عقلي او نقلي دلایل پیش کوم او ته په خپل دعوا باندې دلایل پیش کوي او فیصله به عوام په خپل کوي چې د چا دلایل مضبوط او قوي دي او څوک په دوکه کې پروت څوک په دوکه کې پروت بل به تاسو د اسباب د علم به تاسو کوي لکه زمونږ کتابونو شرح العقائد ټول کتابونه لیکل اسباب العلم ثلاثه الحواس سليمه والخبر صادق والعقل بحكم الاستقراء ووجه الضبط درې سيزونه دي دا زمونږ متکلمین او حضراتو ذکر کړی دي چې دوی وایي صرف ماته وخایا دوی به تاسو خدای ماته وخایا ته ورته جواز دا به ما سره منی کنور سره ما سره منی کنه منی مخکې ځه عبارت و ذرایع علم اوله خبر ده چې تاسو په نس ذرایع او اصول د علم سوري او کوم دي زمون په نس خو ذرایع د علم درې دي اسباب العلم ثلاثه الحواس السليمه والخبر الصادق والعقل ماخذ شرع قائد اول حواس خمسه سمع بصر شم ذو او لمس او خبر صادق دریم عقلی استدلالات عقل سره به بعض ثابتېږي خبر صادق سره به خبر صادق دو مزاحت اوس دې کې کومنګ من کو اوس دې کې بحث کو په خبر صادق باندې او په دې نورو کې نو خبر را نه وګديږي مخکې منګلا کار ډېر پوه دی مخکې کار دې زما تعارف دی چې الحمدلله زه مسلمان یم تاسو خپل تعارف وکړئ چې څومره تعلیم وکړی دی او د کوم څه په بنیاد د الله جل شانه د وجود نه انکار کوي ځکه د مناظرې لپاره علم شرط دی کنه دی یم باغی شاباس وای بین یکون متساویین فی العلم شاباس یعنی دواړه مناظرین په خپل علم په علم کې برابر کېدل لازم دي درې وضاحت کومه دعوت چې به وضاحت باندې پوه شوي تعارف به غواړي تعارف ضروري دی ګوراسه فیشن د پاره بس فیسبوکی مولا او ګوګل مولا به ځان نه جوړ کړي او د فیشن د پاره په اسلام باندې اعتراضات کوي د اسلام دا خبره خلاف عقل دا خلاف عقل دا خلاف عقل دا خلاف عقل ته ورته را میدان ته خلاف عقل پیژنو کنه پیژنې بل تعارف کا نو دا د تکلشي موږ د دهریانو لټولو ل چیلنج ورکو تاسو خپل تعارف موږ ته وخوي تاسو دغه د باطل والی نه خده الحمدلله زمونږ تعارفونه موجود دي او زمونږ هر څه موجود دي د دې میدان ته چې په واتس اپ د موږ سره بحث کول غواړي په هر یو په کوم یو دغه باندې د سوشل میډیا په کوم پلیټ فارم باندې دوی موږ سره بحث کول غواړي الحمدلله موږ خپل دغه مرته لګو څورته نقشه چې ورته لګو څورته وای لوکیشن الحمدلله موږ خپل لوکیشن مرته لګل چې موږ چرته ناز یو چرته درس کو دا زمونږ د حق نه خده الحمدلله چې په جرأت سره ورته خو خو تاسو تکړه شي تاسو خپل تعارف موږ ته سره پوښیو چې زه د پلان کې زویم او زه د پلان او زما دا تعارف دی راځه در سره بحث کوم دا نه چې موږ دوی د بل څه وایو موږ ته راځه موږ سره بحث وکړه درې وضاحت کومه دعوت چې پیش کولای شي د دې د ثبوت معیار به صرف عقل وي او کنور ذرایع د علم به هم وي موږ ورته وایو چې تاسو چې کوم دغه پیش کوي د دې معیار به صرف عقل به وي او کنه نور ذرایع به منی او که به نه منی لکه حواس خمسه او یا صحیح نقلی خبر به هم پیش کولای شي مثال یو څه خوږ دی او که پیکر دی دا خو په عقل سره نه معلومیږي دا په سکلو سره معلومیږي یا مثلا موږ د جنگ عظیم مشاهده نه د کړی دا په صحیح نقلی خبر سره ثابت کیږي یا مثلا لوګي چې وینم ته پته ولګي چې اور لګیدل دی دا په عقل سره معلومیږي نوٹ بعض چیزونه په حواس سره ثابتېږي او بعض چیزونه په صحیح نقلی خبر سره ثابتېږي او بعض چیزونه په عقل سره ثابتېږي ولې زبانو په دې پوه شوي کنه دعوه چې پیش کولای شي نو دغه ثبوت معیار به صرف عقل وي حواس خمسه به منی را سره کنه منی عقلی استدلالات به منی کنه منی بلا روانه د خپل نشان دی ته اتوماتیکلی استعقل وی چې تاسو تیر شوی دی د سیده کنه دا رو وک لاړې چرته خسته محل دی وکړو بالایسار دی وکړو بالایسار دا نقشه تازه انتراج لاړې بالایسار نو تاسو ته اتوماتیکلی د جوړون کی تصور راځي کنه راځي یار دا عقلی استدلالات د دونه کائنات زوینه مواد خود به خود پیدا شي عجیب خبر ده په دې ماده کې د دونه پاور چې رو داري څه جوړي رو د هر یو جنسونه دي جدا جوړ کی رو سو خبرې کولې شي سو کې نشي کولې څوک اختیارمند دي څوک به اختیار دي یار دا د فطرت قوانین دی ماده کې دونه پاور د کم زین راغی بولې زبانو پويږي کنه پويږي سلورم وضاحت یو خلاف عقل او بل ما ور عقل په دې دوړو کې فرق شته او کنه ځکه چې یو سیز به ما ور عقل وي او هغه سیز به تاسو خلاف بولې زبانو دا ما ور عقل او خلاف عقل کې ګوره دا پیجندل ډیر ضروري دي بعض زمونږ مرګري ويرو دا بعض احاديث خلاف عقل د سره حدیث هم نشته او نه یو مسله زمون که خلاف عقل شو به خبره خلاص شو به خو تاسو مذهب باطل شو نعوذ بالله الله خدا فطری دین پیدا کړل فطرت الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله الله رب العزت په فطرت موږ پیدا کړل نو څنګه به دي کې به خلاف عقل کارونه راشي لکه بل د عائشہ رضی الله تعالی عنها حدیث بارے کې
چې موږ له به دوباره جواب کوو چې بھائی دا خو فطری دین دی د نابالغ جنې سره خو نکاح کول خو دا ظلم دی دا غیر فطری کار دی الله رب العزت څنګه دا خپل محبوب د لپاره خوښي د خبره ته خیال دی کنه دی نو دا خبره غلطه ده چې د اسلام بعد زونه خلاف عقل دي دا څه دي دا ماوره عقل دي خو ته نه پوهیږي پنځم وضاحت داوا به هغه پیش کولی شي چې هغه عقلا ممکن وي یعنی د عقل نه به خلاف نه وي او دویم دا چې د هغې د ثبوت لپاره به صحیح نقلي خبر موجود وي ګوره داوا به کوم وي چې عقلا ممکن وي عقل کی عقلا ممکن وي دا الله وجود عقلا ممکن دی کنه دی ولې نه دی ممکن خود به خود ته ماته اوسې زوخه او چې وشي کنه دا الله وجود هم عقلا ممکن دی دا کائنات پیدا کړل ټول کائنات د الله په وجود باندې دا زمنګ جبو بدلیدل دا زمنګ د شکلونو بدلیدل دا زمنګ مختلف بلا نسوي على ان نسوي بنانا دا فنگر پرنٹ دا هم دا به واپس الله درکو دا جدا جدا پیدا کړی دي د دې وضاحت هم سوال لسیم سو کلمه کې کړه نو دا څنګه خود به خود کې دي یار اعتراض ملحدین وایي د اسلام ډېر عقاید غیر عقلي دي ستاسو په نظر کې کوم یو عقیده غیر عقلي ده او کوم عقیده موږ ورته وایو تاسو په ذهن کې کوم یو ماته خو پیش کنه غیر عقلي ده خلاف عقل د جزیز له جواب درکما جواب د اسلام یو عقیده هم خلاف عقل نه ده البته تاسو ما وراء عقل او خلاف عقل نه پیژنئ تاسو ما وراء عقل ته خلاف عقل وایي د خلاف عقل او ما وراء عقل په سبب باندې ډېر خلک نه پوهیږي دوی په خپل هم دوکشي او نور خلک هم دوکه کوي ملحدین چې ما وراء عقل ته خلاف عقل او خلاف عادت وایي ور دوی وایي دا خلاف عادت ده دا څه ده خلاف عقل نه موږ ورته وایو ځان په دې پوي کا وضاحت په خپل موجود ده اوس کله به خبره کوم نو به سبق ډیر عقل وضاحت اول موږ وضاحت کوو چې خلاف عقل څه ته وایي خلاف عقل دې ته وایي چې هغه څه په ناممکن کېدو باندې دلیل عقلي موجود مولوی صاحبانو دا عبارت به بیان صرف زل خلاصه وایم موږ ورته وایو خلاف عقل څه هغه ته وایي چې داغه په ناممکن کېدو باندې موږ سره دلیل عقلي موجود وي څه وي دلیل عقلي موجود مثال یو سړی راشي تاسو ته وایي چې دا ورځ په پلانکیزي کې ورځ هم د شپم ده او دا خلاف عقل ده کنه ده ولې خلاف عقل بالکل خلاف عقل ده دا کې د نشي چې یار په یوځي کې د ورځ هم شپه دی یا بشپوي یا ورځ وي دا عادت په دا پنځه یا بسلور وي اوس یو را پاسي کې یو ماما چې دا وایي چې دا پنځم دی او سلورم دی تاسو ورته څه وایي روره داوود خلاف عقل پیش کړی ده دا یا پنځه دی یا بسلوري پوهیږئ کنه پوهیږئ مثلا دې ته خلاف عقل وایي چې دا هغه په موجود کې دوه باندې ناممکن هغه څه خلاف عقل تاسو دغه موجود وي خلاف عقل دې ته وایي چې هغه په ناممکن کېدو دا به ناممکن وي هغه کې څه تاسو دلیل عقلي موجود وي دې ته خلاف عقل وایي خلاف عادت څه ته وایي خلاف عادت دې ته وایي چې کوم عجيبه خبره ته ووري خلاف عادت یو عجيبه خبره دی ووريدله او کوم دلیل عقلي داسې موجود نه وي چې سر داسې ثابت شي نو داسې کېدل ناممکن او عقلی طور باندې څه دي محال دی وضاحت دا وي او شابه خلاف عادت سیز لیدلو سره یا اوریدلو سره په اول کې تعجب کیږي خو چې کله یو ځل په دلیل عقلی سره ثابت شي بیا هغه خلاف عادت نه ښکاره کیږي یو څه به د خلاف عادت ښکاره کیږي نو تا به نه لیدلې لیکن هغه څه به بل چا لیدلې وي یا اوریدلې وي د هغې لپاره و خلاف عادت نه وي مثلا د آدم علیه السلام قد شپېته ګزه و او په موجوده زمانه کې د انسان عام قد شپږ او اووه فوټه دی اوس دلته ملحدین سوال کوي چې دومره لوی قد خلاف عقل دی نو موږ د دوی نه مطالبه کوو چې داسې دلیل بیان کړئ چې د هغې نه دا خبره ثابته شي چې لوی قد خلاف عقل دی مولوي صاحبانو موږ دوی ته وایو یو دلیل پیش کا چې شپېته ګزه او شپېته فوټه خلاف عقل دی دلیل خو پیش کا کنه موږ سره عقلي دلیل موجود دی څه شی دی چې الله 15 فوټه انسان پیدا کولی شي 15 فوټه نشي پیدا کولی دلیل دی کنه دی موږ سره دلیل موجود تاسو سره دي او یا لوی قد وال انسان نه ممکن دی نو دوی سره داسې دلیل عقلي نشته دی چې په هغې کې وضاحت وي چې لوی قد عقلي طور سره غیر عقلي دی او یا لوی قد ناممکن دی ځکه الله جل شانه چې شپږ ګزه انسان پیدا کولی شي هغه په دې باندې قادر دی چې هغه شپېته ګزه انسان پیدا کړي شابه ماوراء عقل څه ته وایي ماوراء عقل د ماوراء عقل وضاحت کو په دنیا کې هر چیز موجود کېدل دا غیر عقلی نه دي بلکې اکثر چیزونه څه شوي دا ماوراء عقل وي لکه ځمکه دوه قسمه گردش کوي محور کې گردش کوي او مدار کې گردش کوي په مدار کې دا په کال کې چکر پوره کوي په محور کې 24 غنټو کې د سره موسمونه بدلېږي بولې سبانو دا چا لیدلې دي موږ لیدلې دي د چا په خبرو یقین کو ساينسدانانو نو پکار دی چې موږ د بحرین نو تاسو کو چې دا مونږ منی کنه اول ساينسدانان ته چې ماته وخه یا ما خو نه دلدلې زه خو چې را پاسې کوم زمکه 29 کیلومتر یا 30 کیلومتر رفتار سره روانه ده یو دحریم داسې اعتراضونه کو چې لکه ساينسدانانو باندې اعتراض وکړي چې لکه موږ را پاسې کو همیشه په پیښور کې پراته یو کلم امریکا ته ونه رسیدو داسې کله اعتراض صرف په اسلام باندې اعتراضات کې د جهالت د وجه عبارت وایي
په دنیا کې د هر څه موجود کېدل غیر عقلي نه دي بلکې اکثر ماورای عقل لیکم چې زموږ په عقل کې نه راځي لکه د ځمکې دوه قسمه گردش کول د سپوږمۍ د دنیا د سمندر اوبه شاربل او ساینسي تجربات هر سړی نشي مشاهده کولی شاباسه خو دا کارونه خرابي عقل هم نه دي بلکې اکثر ماورای عقل دي همداسې اسلامي عقاید ما هم ماورای عقل دي البته ملحدین د خلافي عقل ښکاره کېږي او دوی سره یو دلیل عقلي نشته دی چې د اسلام عقاید غیر عقلي دي دوی ماورای عقل د خلافي عقل وایي او ځانونه دوکه کوي وضاحت شاباس هغه دی چې خلافي عقل خو نه وي لیکن په عقل کې نه راځي په عقل کې ولې دا بنس چې عقل د هغه نظیر نه وي الکه دا بدن سبا ته پوسکو مګورخه ماورای عقل وضاحت دا دی چې خلاف عقل خو نه دی په عقل کې ولې نه راځي په عقل کې زنه راځي چې هغه موږ نظیر نه ویلیدل دا غي نظیر او موږ په خپل تجربه کې نه وی راوسته اوس ته کټ وې چې الکه کټ داسي وي او کټ داسي وي او کټ نقشه تانه ویلیدل عقل تجربه کې نه وستي نو ته تا ته اسخ کاری خلاف عقل بخکاری خو به خلاف عقل نه ساده عقل نه بار دی تا ته خو نه ښکاری خو بل خو ښکاری کنه بل خو به خبر وی کنه مولوی صاحبانو پوهیږي موږ الکترون نشو لیدل البته د هغه اثرات محسوس کوو یا ساينسدان وایي چې یو ستاره ماته شي حالت دلته لګو درګه یو منټ ګوله الکترون نیوټرون پروټون دا یو دغه نشي لیدل ساينسدان نشي لیدل دا د دوی نظریه ده ما تاریخ ماده دوی نشي لیدل نو خو منی او غری منی دا اوس خلاف عقل خو نه ده کنه څه شه ده ماورای عقل یار زمونږ عقل کې ناراضي زمونږ هغه تجربه نه ده کړې یا دا ساينسدانان وایي چې کله کمزې کې کوم ستاره ماته شي سیاره ماته شل ته بلیک هول جوړ شي بلیک هول چې کله جوړ شي دا عبارت وي او په دې کې بلیک هول کې نه ټایم وي او نه پکې مکان وي هل د ټایم او مکان ختم شي دا زموږ په عقل کې نه راځي الګا دلته اوس درګه دي نه عبارت به دا تاسو عقل کې راځي چې دا دوه غټه د ازمکه یو ځل بلیک هول ته ورننه وځي په دې کې بټایم ختم شو دا به مادي دا به ذره غونډه کې راغونډيږي وي دغه بټایم او مکان او زمان هر څه ختم شي دا زموږ په عقل کې نه راځي خو خلاف عقل هم نه دي کنه ځکه ساينسدانان وي نو ته ساينسدان په خبرو باندې یار ته دا خبرې مانی نو ته د انبیای کرامو په دغه باندې ولې ته خدای نه مانی او چې د کائنات ته سوچو کا ومن آیات خلق السماوات والارض واختلاف السنتكم والوانكم دا الله رب العزت د کائنات ته وګوره الله رب العزت څومره خسته انداز کې منظم انداز کې جوړ کړی دا او په دې کې بیا دا وی چې لکه ځای عبارت و شی دی چې هلته نه ټایم یو نه مکان وي د ټایم او مکان نه بغیر موږ څه لیدلی نه دي او دا د عقل نه بالاتر دي خو د عقل نه خلاف نه دي اکثر ملحدین دا کوي چې کوم شیان په عقل کې نه راځي هغه د خلاف عقل وایي مثلا د جنت او جهنم د تفصیلات دي لکه د جهنم په باره کې راځي د جهنميانو جسم ډېر غټ شي تر دې پورې چې د جهنمي غاښ او د وحود په غر اندازه غټ شي انا ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زيوس الكافر يوم القيامه مثل احد وعرض جلده 70 ذراعا وعلده مثل البيضاء وفخذه مثل ورقان وفقاده من النار ما بينه وبين الربزه سنن ترمذی کتاب صفات جهنم باب ما جاء في عظم ابو هريره الله تعالی عنہ روایت ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په ورځ د قیامت په د جهنمی اے دهری توبه وباسا انسان تو بے جان سا پتھر بھی نہیں ہے تو کوئی فرشتہ یا پیغمبر بھی نہیں ہے تو علم کا چشمہ یا سمندر بھی نہیں ہے پر رب کی نگاہوں میں تو کمتر بھی نہیں ہے وہی جو کچھ بھی ہو اپنے حدوں کو پہچان رحمان کی پکڑ سے تو باہر بھی نہیں ہے دا رحمان دا پکڑ نہ خلاص دے دا جہنمی جسم بسی شي دوم رغټ شي دا جام غاغ به دو خود د غر پاندا د غټ شي دا غ سرمن باو یا غزب لنشي او دا غل ازونه به د بیزا د علاقې په اندازه غټ شي او د هغه پتون به د رقان د علاقې په او د جهنمی مقعد پیژنې کنه پیژنې لګي پیژنه هغه بدل ده الله د جهنمی مقعد د جهنم د اور د وجنه به د زنواله تر دربځي مقام پورې خو به د مقعد غټ شي بیا با ارمان بګي به چې ما واپس ولېګا بیا بسوي ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ما ولېګا یا الله چې بیا هغه جهنم دی هغه جنت دی بیا بګور ارمان کوي به اخلاص دل نشره دوباره دراتل نشه په دنیا موږ تاسو خیر خوایو دوباره د راتل نشته په دنیا نن دی وار دی که دروغ وای کرشچا وای هر چاره چې تر ورخ تیر شي ان قاشي ان قانون خلیفہ دام کې د هیچا تر ورخ تیر او بیر ته نجاروزی تیر ساعت په مثال میں بابا د لګور بار مثال نو بابا کلام کې پیش کوم چې بابا زمونږ د ټولو وخت دی زه د بابا کلام پکې پیش کوم چې بابا و چې ګوره دوباره د راتل نشته په دنیا د هریانو ملحدونو ګوره موږ تاسو خیر خوایو دا بیا به د انسان دومره غټ اوس په دوی دا اعتراض کوي څه کوي دا اعتراض کوي موږ ورته وایو دا خلاف عقل خو نه ده
دا ماوري عقل چې الله رب العزت 15 فوټه انسان پیدا کولی شي دومره غټ انسان نشي پیدا کولی او علیم بذات او ان الله على كل شيء قدير دی علیم بذات صدور د سنونو خبر دی دغه شان زمونږ په عقل کې نه راځي ځکه مونږ لیدلی نه دي او په عقل هم نه لري ځکه زمونږ په دې خبره یقین دی چې یو عام انسان الله جل شانه پیدا کولی شي نو کافر انسان د غړي سم هم ورکولی شي شاباش الله جل شانه فرمایي زه انسان ته دوباره ژوندۍ ورکوم نو دا خو عقل کې نه راځي لیکن د عقل خلاف هم نه ځکه چې اول ځل پیدا کولی شي دوباره هم پیدا کولی شي الله رب العزت موږ له په دنیا کې مثال ذکر کړل قران کریم کې عقلي مثال الله ذکر کړل فاحیا به الارض بعد موتها دوباره ژوند ورکي کنه ورکي ونه چې په خزان کې پانی راوځي ونه وچ شي زمکه وچ شي دا به څوک ژوند کوي الله وي دا موږ ژوند کوي افرایتم ما تمنون انتم تخلقونه ام نحن الخالقون افرایتم ما تحرسون انتم تزرعونه ام نحن الزارعون افرایتم النار التي تورون انتم انشاتم شجرتها ام نحن المنشئون الله رب عقلي دلایل موږ ته بیان کړی دي چې داونه نه داونه تاسو سوځوي د لرګي دا چا پیدا کړی دي دا فصل چې تاسو کوي دا چا پیدا کوي دا کوم ماده چې د زنانه رحمت الله دا څوک د مخلوق پیدا کوي الله دا منکو تاسو پسې سبا انسان وي سبا د انسان عبادت وي خدا دې چې الله پیژندل دا ضروري دا شانته کې بل انسان دا انسان د قیامت په ورځ مبارک الله رب العزت ورته وضاحت کړل دا عبارت وي آیات مبارک وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقول الإنسان إذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أن خلقناه من قبل ولم يك شيئا او دغه انسان وای آیا کله چې زه مړ شم خامخا قریب به زه بیا ژوندی راایستلی شم آیا دغه انسان دا خبره نه یادوي چې بېشکه موږ د دې نه مخکې پیدا کړي وو او دې هېڅ شی نه و ملحدین دا هم وایي چې زموږ هډوکي زاړه شي بیا به څنګه دوباره پیدا کړي نو الله جل شانه ورته په قرآن کې جواب ورکړی دی چې ستاسو د لاسونو دی وایي که نه دی وایي چې موږ مړه شو موږ به دوباره څنګه را واپس کیږو الله رب العزت ویل دا فنگر پرنټ بنان هغه وخت نه وضاحت کړی دی ايحسب الانسان ان لن نجمع عظامه بلا قادرين على ان نسوي بنان الله وی دا فنگر پرنټ به واپس تاسو ته ملاويږي تاسو سوچو کوي او دوی وی الله نشته څنګه نشته الله عقلي دلایل بیان کړی دي دا عقلي دلایل دي کنه چې دا فنگر پرنټ به واپس در کوم یو سړی وي زب ما به خدای څنګه ژوند کوي الله وی فنگر پرنټ به مستا ته ملاويږي پاتې غلا دوی زب څنګه ما دنیا کې اکثر څه دي چې زمونږ په عقل کې نه راځي بیا یو هم مونږ منو په حدیث مبارک کې راځي چې انسان د جنت کې وزر کې ورکړل شي لکه د جعفر طیار رضی الله تعالی مبارک راغلی حدیث مبارک د چا د طیار په دی ول کې چې الله وزر وکړي سونه د اسلام د پاره ټکټ شو نو په دې به اعتراض کوي لیکن الحمدلله موږ په خپل سترګو باندې ولیدل انسانان الوزي په ماشين باندې ودرېږي نو چې انسان دونه پاور والا دی الله رب العزت انسان ته دغه نشي ورکولی دغه شان د ساينس د ایجاداتو په وجه باندې سکیږي د اسلام ډیر احکامات الحمدلله موږ په خپل سترګو باندې ولیدل د جنت په باره کې راځي کنه چې د انسان په ذهن کې نه راغلی عقل کې نه راغلی کنیکټ شي ذهن به کنیکټ شي ورسره ستا به تصور کیږي چې بای زده کولا وخرم ستا به تصور کیږي چې زده د ګډ غوښه وخرم ستا تصور کیږي بس صحیح تصور کې راځي دوی دا څنګه کیدای شي الګ نن سبا انسانانو داسې ځینو ماشینونه تیار کړي کنیکټ کیږي بلوټوث زما جیب کې راځي موبایل هلته پروت دلته کنیکټ دی هغه سر نه دی سره پورې بغیر د تاره دا کنیکټ کیدای شي دا انسان رول جیمز ویب سټلایټ 15 لک کیلومتر لري دی سو او دا د سپوږمۍ نم لري دی سپوږمۍ موږ نه څومره لري د مولوي صاحبانو دا موږ بار بار ویل یو شابه بس بتا ها ستار مولوي صاحب ته وداري دوباره شروع وکړه سپوږمۍ 3 لک 40 کیلومتر لري 3 لک دلته نږدې د ستا گاون کې دا جیمز ویب چرته لګل دی 15 لک کیلومتر اوس 15 لک کیلومتر لري نه دلته انسان کنټرولوي نو الله رب العزت د انسان د دماغ د جنت سره نشي کنیکټ کوله موږ په خپل سترګو باندې ولیدل چې دا شیزونه کنیکټ کیږي د قشان په الله رب العزت د استاسو ذهن الله د جنت ته منبوز الله رب العزت دې منګلا جنت فردوس راکې ټول مسلمانانو له التبر ذهن کنیکټ شي بیا به مزه کې چرچې بکې بیا ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جهنم ناول په دې حدیث باندې مشرقین درات کولو چې انسان به څنګه لودي چې کله جهاد دا بس دا عبارت مو بس دا خو موږ وضاحت وکړو دوستانو دا داوا جواب داوا موږ ذکر کړل درس وګدم شو موږ په تعدیم وکړل نن په صحیح تحقیق وکړل شو دا درسونه موږ مخکې شیر کړی دي بیان کړم دي خو دوباره مختصر غونډه کې بعض مرګرو په خواهش سره دا دوباره موږ را وګرځول کوشش کوو دوستانو دا درسونه مخکې شیر کوي ډیر رحم دي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین